ګرانو کتونکو سلامونه کوم د خوشحال واده په مشال شادي خال کې. خو خوشحال څوک دی؟ زمونږ د استاد محترم اختر ایوب صاحب فرزند دی، خوا کې را سره ورور هم ولاړ دی، یو تکړه سوشل اکټیویسټ دی. زما خفګان چې کوم دی ټول شادي خال کې، نو چې د دا وادي ورسره ولې نه یو ځای کوو. اوس اختر ایوب صاحب ته چې ما په ګیټ ووي نو هغه دننه راځي نه وي، ته به دا خبرې کوې، ما ورته زه به سره انټرویو کوم، نو زیاتې یې کړې دي، زما ګیله ده. او ډېر ملګري دا وایي ویم نه تیارېده د جلال ما چې څونه عادل محمود و هغه دی، هغه وایي یا نه تیار امداد وي، هغه نه تیارېدی. دا څه چلو یاره اول خو السلام علیکم او ډیره مننه ستاسو د راتګ. اصل کې د تیارېدو نه اصل کې دا یو د بابا خبر دی کې کنټرول زیډ نه چې سړی واپس کی انډو نه، نو مې د دې حالات به وګورم نو که خو نو زه بیا سړی خپل هم سوچو کی تجربه مې اغشته جی. ها خوشحال خان څنګه یار؟ الحمدلله جون جواک الله کرم الله رشتہ په خواه کړی دا کنه بس د مور او پلار د مور پلار. ګرانو کتونکو زمونږ په ضلع کې د دوی مور پلار داسې یو جوړه ده کنه چې دوستي خپلو کې مینا او بیا د بچو سره دغه والدین چې څنګه آزاد دي، نو زه مثالونه په ریډیو هم ورکوم، په محفل کې هم ورکوم. خو دا ده چې دا بچي یې داسې ساتلي دي چې دوی باتروم ته هم ځي نو مور پلار نه تپوس کوي، او چې بهر هم وګرځي نو بیا هم راځي هغې سره مشوره کوي. او اکثره چې اختر ایوب صاحب په واوډه کې ناست دي نو مور دې ولې جوارو ډوډۍ هم ډوډېږي. داسې دی ده که نه داسې ده. ښه خیر د هغې خوښه ورکړو، ستا هم خوښېږه. بس د هغې خوښه زمونږ خوښه ده. زمونږ خوښه ده. څو ورځې ښکلې تېرې شوې. الحمدلله. مړه ما جلال هم جلال جی وایي چې زه ستا انجام وګورم، نو زه به ډیسیژن د هغې نه بعد الم. نو ګورو جي زما په خیال ورو تیار شو دا چې وګرځي دا لږ جیلس څیز پکې را پیدا شي خلکو چې کومه مینه تاله درکړه، نو انشاءالله جلال خو داسې تیار راته ښکاري. باقي بس تاسو ملګري دي، تاسو به پې محنت کوئ. نه په دې زمونږ محنت شوی دی، خو زمونږ خو د والد صاحب نه ګیله ده راځي نه د کار ټیک دی، خو یو سړی خو پخپله نشي ویلی که نه. نو دا ما ته پته نه وه، ما ته چې واده پته ولګېده ما به خوشحال ته ویلي چې خوشحاله دې ځان سره یو ځای که. او دا ده چې واده خو ښکلې ډز ډوزو یا داسې نه جي نه، بس واده خو الحمدلله ښه سمپل او ښه دغه طریقې سره وشو. او ډز ډوز چې دي نو لکه بس خو چونکې یو غلط سټپ دی، ځکه که یو ډز وشي نو هغه ګولۍ خطا نه ځي یا دغه نو یو لایف لوس کیدی شي، نو د هغې د وجې یو پروفیشنل او سمپل طریقې سره چوشي نو دا ښه دی. صحیح. ګرانو کتونکو د اختر ایوب صاحب بچي اعلی تعلیم یافته بچي، او دې وخت کې هم کوي یو به دا دواره چې جلال خان غټ افسر راشي نو موږ به بې برید تاو. جلال خان لکه ډز ډوز بل دی ودونو کې چې کوم دی که نه، زما خو د ون ډش دغه وي چې بس ساده پروګرام وي. جی مسله دا وه چې دلته کې که چېرته ایونټ وي 14 اګست یار سي، زه کلو واحد په زه دا خبره کوم ما چې ته څوک نه دي کتلی، ما یې که زما خوا کې ډز وشو ما واورېدو نو که پولیس بوته دا پې ما بوتلي. کلو دا سړی په سوشل میډیا څوک هم دا خبره نه کوي چې یاره که چا ډز وکړو چا بوته، نو په خپله خاده کې ما نه څوک پټاخه هم خلاصه نه کړي، ځکه چې موږ خو په خپله د دې خلاف چغې وو چې وایي ډز نه منو، وایي ډز نه منو، منشیات نه منو، سود نه منو، او چې موږ په خپله د دې څیز دغه ته دوام ورکوو نو لکه دا خو بیا ونه شوه، بیا خو به زموږ خوله کې اثر نه وي. موږ چې په چوک ودرېږو کلو دا وایو چې ما نه زما په قام کې یو سړی وښیه چې دی 2 نمبر دی، بس په دې چوک کې مې پانسي کېږي. ودونه چې ساده شي که نه، تا خو هم تجربې نه تېر شوې، هغه لکه شرۍ په ځای ورته مشري درواله کړې وه. نو ودونه داسې دی چې دا خو ما رور ته مې هم وی چې یاره دا څیز دا ودونه دا خادی موږ ډېرې زیاتې ګرانې کړي دي. اگر رسمونه دې ته جوړ شو، هغه حجرې ختمې شوې، د کلي کې به چا کټ راوړه، چا به کرسۍ راوړه، بس هر څیز شادي حال کې دی. او شادي ټیک ته چې اسانتیا شته، خو د کلي هغه ترمنځ چې هغه باهمي مینه او هغه یکجهتي وه د یو بل سره، یو به کرسۍ، بل به چای، بل به ترماس، بل به جګ، هغه څیز دې څیز ختم کړو چې تر کومه دا شادي حال رالي اجره جومات لاړل ختم شو. او بلکې واحد دا واده یعنی دا غم او خادي داسې و چې دی کې به دا څیزونه د هر څه یو ځای و چې دا دې هم بیل که نو بس اوس خو هر څه ختم شو. او رسمن کې یو سړی نم کول غواړي مجبوره دی چې دی به اوس کوي، ځکه چې اوس هغه نوی نسل رالوي شو، اوس غریب د دې نه خبر نه دی چې د رشتو اهمیت څه دی. یاران دوستان دلته ټول راغلي دي. دا خو جي زه وایم چې د دې یو مشر دا چې کوم ناست دی دا زموږ چیرمین صاحب دی، او غریب په خپله ډېر مصروف، دا ټول میلمانه ډېر که یو سړی په ګاډۍ فروټ خرڅوي او ما له راغلی زه وایم چې د یو سړي کور ته لاړ شم، هغه ته ووایم چې ستا ډېره مننه یاره، ما سره خو الفاظ نشته، که تاسو یې هغه که هر په دونه مصروف حالاتو کې، حالانکې ما ته دې ووي چې کیدای شي رانه هېره مي ځکه خادۍ ډېرې دي،
نو زه وایم چې د دې یو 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 مېلمه کور ته لاړ شم، د دې یو یو بچي کور ته لاړ شم، د دې شکریا ادا کړم چې ستاسو یو نړۍ مننه. ښه ګرانو کتونکو زه ته خپله قصه کوم. زه په یو دستاربندۍ کې وم دلته جامع احسن کې، او ما ته یو واده کال راته تش وي د شادي خال سره شادي خال ته. نو زه مشال سره ناست وم د شادي خال چې کوم مالک دی. نو ما ورته یاره زه دننه ځم، ما ته لا پته نشته واده د چا دی، خو به دننه ورځم. خو چې څنګه رالم نو اخترایوب صاحب مې ولیدو، ما چې نوم راغلی چې جلال خان به راسره څه کوله. خو ګرانو کتونکو خوشحال لپاره خصوصي دعاګانې چې راتلونکي ژوند د خوشحالي وي او په دغه والدینو باندې داسې خوشحالۍ بار بار راشي، د جلال خان دا خوشحالي مسیږي، دا به زمونږ خوشحالي وي. خو خوشحال او جلال کشمیري نو چې ورسره ناست دي او اورې په کم عمر کې چې دوی کم علم ترلاسه کړی دی، بل پلار یې چې کوم دی کتابي چینجې دی، نو هر وخت کتابونه او زما خو استاذ دی، ډېر ښه کالم نګار دی، دلته صحافت په بنیاد کې په چارڅه کې د هغې یو کردار دی. نو موږ ولې دعا ګویو، تاسو هم دعا کوئ او الله پاک د راتلونکي ژوند خوشحاله ډېر ښکلی کړه، ډېر ښکلی کړه، ډېر دا خوشحالۍ را باندې بار بار راول، ډېر ډېر دې مبارک شه، ډېره مننه دعاګانې ورته کوي. نو ګرانو کتونکو همدغه د خوشحال په واده کې موجود یو او د اخترایوب صاحب سره به چې کوم دی نو موږ دوه درې خبرې ترې کوو. څنګه چې ما ورته ووي چې زمونږ د استاد محترم چې کوم دی نن د فرزند واده دی او به دغه مېلمانه دي. امداد هم ما ته خبره کوله چې جلال واده کوو، خو پته نه لګي چې ولې نه کوو. او عادل محمود هم چې کوم دی خبره ده کړه، خو جلال خان چې کوم دی نو هغه انکاري شو، هغه چې نه زه د خپل رور انجام ګورم، نو د هغې نه پس به چې کوم دی نو زه بیا د واده فیصله کوم، فیصله به کوم. بهرحال ګرانو کتونکو السلام علیکم، وروره بخیر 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 بخیر. دا ګرانو کتونکو دا زمونږ رور او چې ایسي لګې ګرمي را روانه ده، نو په پښتونخوا کې چې کوم دی نو دا یو واحد خیرو دی دا د حکومت. اخترایوب صاحب زما بس یو ګیله چې جلال خان واده پکې ولې نو بل په یو روټۍ به مونږ دوه کړو که نه، او مبارکي هم درته وایو. جلال خان ستاسو غوندې قابلو خلکو سره ناست دی، نو موږ ته پخوا په دې واده کې چې په کور کې به کله زلمې و که نه، چې داسې بوډۍ ښځه به راله نو د زلمي مور ته به یې ویې د ماشوم له خپې ته پیکړۍ واچوی که نه، نو موږ پې هغه وخت نه پوهېږو دا خو رښتیا پیکړۍ دي. نو جلال په دې تا پې کړی دی، نو هغه دا پیکړۍ خپو ته وانچولې. ما اوس خوشحال سره خبرې کولې که نه، ما اوس خوشحال سره ګوره دا ووایې خوشحال سره مې اوس خبرې کولې، ما یې خوشحاله مور دی چې کوم دی جوارو ډوډۍ پخه کي او پلار دی چې کوم دی هلته واپډې تولېږي، او موږ مثال دی خلکو له وایي داسې دوستي ما نه ده لیدلې. نو نن خو به هم ډېره خوشحالي بالکل دا خو ګپ هم لګو، دا خو یو کار دی نفرانه که بچو سره دا دوستي چې ستاسو ډېره ته خو زموږ زوی هلته تل راغلی ډېر زیات کېناستي. یقینا چې زه ټولو ملګرو له یو میسج ورکوم په دغه کې چې بچي دوستان کې، بچي ملګري کې، د دې مور پر او پیرنټس نه علاوه ښه فرینډس زما په خیال بل نشته. نو ما او بیا دا امداد دی او داسې ده. نن هم دا وجه ده چې جلال ما نه پیدا دی، خو زما دوستان دغه دوستان دي، دې دوست دی دې دوست دی، محمد شیر دوست دی دی، او ما ښه فري پرېښي دي په دې باندې. وایي زما په خپلو دوستانو فخر دی چې ښځه کې به کېږي. نو دا ستاسو دغه دی، تاسو ګرانو کتونکو اخترایوب صاحب زما خبرې نه دي اورېدلې، خو د اخترایوب صاحب نه چې ما تپوس وکړو نو دا زما نچوڼ دا دی چې زه ورسره وړوکې رالوی شوم او شاګرد دی مې ما صحافتي شاګرد چې کوم دی هغه اخترایوب صاحب. بل په سخته کې یو ټیم داسې و چې زه یوازې پاتې شوم، نه هغې کې به جاوید محمود و، نصرت حسین توپان به بیا هغوی هم دغه شو، او باران به او اخترایوب صاحب به وي چېرته وي، او په هغه باران کې به ماله راغی او ما ته به ناست و، او یو زبردست لیکوال الله دې راته ژوندي خوشحاله لري، او الله دې پې د جلال خان خوشحالي هم چې کومه ده ولیدلی شي انشاءالله، نو چې دغه خوشحالي مې نو خو ګرانو کتونکو د اخترایوب صاحب باندې ډېر زیات باز کېږي. نن خو د خوشحالۍ موقع وه، ملګري ټول راغلي دي، او امداد هم چې کوم دی ځان داسې غوړ غوړ کړی دی لکه بالکل. موږ خو اخترایوب صاحب ته مبارکبادي ورکوو او ډېر پې خوشحاله یو څنګه چې یو انسان په روڼو باندې خوشحالي، او دا زمونږ استاذ هم دی، موږ ته چې د کوم ښه سوچ منتقل کړی دی، هم د دغه سوچ په بنیاد موږ جمدي او انسانانو خدمت کوو، او ټولو خلکو ته وایي څنګه چې اخترایوب صاحب ووایي چې یاره بچي ځان له ملګري کې دوستان کې
کني بیا به دله نور خلک کیش کوي چې بیا ته دله څه جوړ کړو نو د خوشحالۍ په موقع باندې موږ یو پیره بیا مبارکبادي ورکوو انشاءالله ډېر زر چې ته ووې د جلال خان پروګرام به ډېر زر ګرانو کتونکو دغه ریپیټیشن کې راځي خو ما په مخکې پروګرام کې خبرې کړي دوستي یاري دا په کور دننه بل هغه زوی کې جلال خان کو دونه خوبې دي چې درته به ټیلیفون کوي په کوم انداز کې به سره وینا کوي ته به وایې چېرې دی سم بس لوبېدلی دی خو دا د پلار تربیت دی چې پلار د هر څه نه خبر کړی دی نو زمونږ خو دغه دعا ده تاسو هم دعا اپیل کوو چې اختر ایوب صاحب راته خدای زمونږ د 400 یو خیره ده او چې دې راته ژوندي وي نو موږ ویره زموږ یو مشر ژوندی دی او چې کله موږ باندې سخت راشي کوم ځای کې نه پیږو نو مشوره ته اخلو نو داسې خلکو شانتي نه موږ استاد خو نن د زوی واده او دغه خوشحالۍ کې ورسره موږ شریک دا زموږ خوش قسمتي ده او الله دې په جلال خان خوشحالي خو هم راولي مننه